बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर उम्मीद دی چې تاسو ټول بخیر نننې لاست ټاپک اف د چپټر انزایم زموږ سره فیکټر افیکټینګ د ریټ اف انزایم اوس هغه کم داسې فیکټر دی انزایم د هغې سره سپیډ د انزایم زیاتیږي یا کمیږي سو ډیپینډ کوي څوک انزایم هغه کم فیکټر دی چې په هغې باندې سپیډ اف انزایم ډیپینډ کوي got it یا هغه کم فیکټر دی چې هغه سپیډ اف انزایم افیکټ کوي یا سپیډ اف انزایم انکریز کوي یا سپیډ اف انزایم ډیکریز کوي temperature enzyme work best at optimum temperature enzyme present in mammal work best at about 40 degrees celsius animal present in different environments are adapted to a range of temperature for example enzymes of parasitic snowflea work at minus 10 degrees C, wherein thermophilic bacteria enzyme work at temperature of 90 degrees C. Up to the optimum temperature, the rate increase geometrically with temperature. It's curved, not a straight line. The rate increase because the enzyme and substrate molecule both have more kinetic energy, so collide more often, and also because more molecule have sufficient energy to overcome the activation energy. زمونږ سره let's suppose temperature سره دا گراف دی got it دا زمونږ سره let's suppose دا زمونږ سره د دې graphical representation نه ٹھیک شو زمونږ سره دا شو ټمپریچر او دا شو زمونږ سره ریټ پیله زمونږ سره څه کېږي چې ټمپریچر زیاتیږي نو څه چل به کېږي ریټ به زیاتیږي ولې نو دې ریزن دا دی چې kinetic energy is directly proportional to temperature. If temperature increase, kinetic energy will be increased. او چې kinetic energy زیاتیږي نو the collision between a molecule will also increase. That's why زمونږ سره په temperature direct dependence ہے up to optimum temperature. دا زمونږ سره د optimum temperature ہے په optimum temperature باندې د enzyme rate څه شي maximum شي the enzyme rate maximum شي enzyme rate maximum at optimum temperature که څوک دنه question وکړي چې the enzyme rate is maximum at dash so the enzyme rate is maximum at optimum temperature up to optimum temperature the enzyme rate increase with the temperature increase چې temperature increase کیږي نو rate of enzyme speed of enzyme هم increase کیږي د کوم instant پورې د optimum temperature پورې وس د optimum temperature نه بس چل کیږي د optimum temperature نه به زمونږ سره دا گراف دی دا زمونږ سره ریپرزنټیشن دی دا زمونږ سره optimum اوس به د optimum نه چې ښکته راځي نو ریټ اف انزایم واپس څه کیږي ډیکریز کیږي مونږ ته به څنګه پته لګي د ایرو کم سایډ ته ده ایرو بیلو ده نو بیلو مین ډیکریز نه ریټ اپ انزایم نو چې ریټ اپ انزایم انکریز کیږي نو زمونږ سره به داسې یو ټایم راشي په دې ټایم باندې چې ټمپریچر انکریز شي نو انزایم څه شي ډینیچر شي اوس کوېسچن دا پیدا کیږي چې آیا په ټمپریچر انکریز کېدو سره انزایم ډینیچر کیږي نو په ټمپریچر کولډ کنډیشن کې به څه چل کیږي نو په کولډ کنډیشن کې زمونږ سره انزایم ډینیچر کیږي نه خو انزایم انیکټیو کیږي اکټیو وي اوس پر سمال انسټنټ نو زمونږ سره په دې کې ګروث ډیر په قلاره کیږي نو په کسو کوېسچن وکړي چې په هاي ټمپریچر نو په هاي ټمپریچر سره زمونږ سره انزایم ډینیچر کیږي ډینیچر مین چې د خپل کار پریدي د زمونږ سره ډیټ کیږي خو که زمونږ سره ټمپریچر لو وي نو بیا به څه چل کیږي بیا به د انیکټیو کیږي بیا به د فنکشن سلو کیږي بیا به د ګروث څه کیږي سلو کیږي got it another point so the enzyme present in mammal work best at about 40 degrees C زمونږ سره دا د mammal لپاره دغه نو د دې optimum temperature سره 40 degree C په 40 degree C د mammal enzyme optimum کار کوي high functioning got it another point animal present in different environment are adapted to the range of temperature was the see animals دي چې په different environment کې پاتې کیږي نو د ranges چې کم enzymes دي نو دا به ځان اداپټ کوي څنګه به اداپټ کوي لیټس سپوز که په سنو کې یو ارګانیزم پاتې کیږي نو دا به د سنو د آیس ټمپریچر د ځان سره
اډاپټ کوي. او که زمونږ سره یو انیمل دی یا یو ارګینزم دی چې هغه زمونږ سره په څه کې پاتې کیږي، په هارډ ټمپریچر کې پیدا کیږي پاتې کیږي، نو دی به د هارډ ټمپریچر سره ځان څه کوي، اډاپټ کوي. لکه زمونږ سره ترم اریکټیکس نوپلیا دی زمونږ سره په -10 ډیګري سی د اپټیمم ټمپریچر دی، په -10 ډیګري سی باندې د انزایم اپټیمم کار کوي. وایل ترموپیلیک مین چې د ټمپریچر لاوینګ بیکټیریا، کم بیکټیریا چې په هاي ټمپریچر کې پاتې کیږي، نو د هغه انزایم څه کوي، په 90 ډیګري سی د اپټیمم ټمپریچر دی. up to the optimum temperature the rate increase geometrically with temperature. دی مطلب دا شو چې د optimum temperature پورې، دا optimum temperature دی، د دې پورې زمونږ سره انزایم ریټ تیزیږي with the temperature. که temperature 2 time increase کیږي نو ریټ اف انزایم زمونږ سره 2 increase کیږي. که 1 increase کیږي نو 1 به زمونږ سره انکریز کیږي. نو د ریټ اف انزایم پیل د اپټیمم نه مخکې د جیومیټریکلی انکریز کیږي with the temperature. Another point. بیا دا زمونږ سره دا کرب دی، سټریټ نه دی. نو دا زمونږ سره د دې ګراف سټریټ نه دی. د سټریټ مطلب دا دی چې دې کې بیا اپټیمم نو اپ ټو چې څونه ټمپریچر انکریز کېدی نو انزایم ریټ به انکریز کېدی. خو دا زمونږ سره کرب د دې وجې دی چې د اپټیمم پورې په دې کې انکریزمنټ راشي، د اپټیمم نه واپس د څه کېږي، د ریټ ډیکریز کېږي. Another, the rate increase because the enzyme and substrate molecule both have more kinetic energy, so collide more often, and also because more molecules have sufficient energy to overcome the greatly reduced activation energy. د دې مطلب دا شو چې زمونږ سره لیټ سپوز ولی ټمپریچر چې زیاتیږي نو داسې څه ریزن دی چې زمونږ سره ریټ انکریز کیږي، نو داسې ریزن دی چې دا زمونږ سره دی لیټ سپوز انزایم او دا دی سبسټریټ. کاینیټیک انرجی مونږ سویل، کاینیټیک انرجی از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټمپریچر. if kinetic energy increase if temperature increase kinetic energy will also be increase. نو چې د ټمپریچر انکریز کیږي، د ټمپریچر انکریز کیږي نو کاینیټیک انرجی د دواړو انکریز کیږي، او چې کاینیټیک انرجی انکریز کیږي نو کولیجن هم انکریز کیږي، او چې کولیجن انکریز کیږي نو ریټ ور سره څه کیږي، اتوماتیکلی انکریز کیږي. Got it? The increase in rate with temperature can be quantified as QIO, which is relative increase part in the دې مطلب دا دی QINO. د دې مطلب دا دی چې که ریټه منګ ټمپریچر کې 10 ډیګري سی چینج راولو نو زمونږ سره به ریټ څه کیږي، ریټ اف انزایم به ډبل کیږي. څنګه به ډبل کیږي؟ مثال کے طور پر زمونږ سره ټمپریچر دی 30 ډیګري سنټیګریډ او ریټ اف انزایم دی زمونږ سره 40. نو که اوس زمونږ سره دا 30 منګه څه ته واړو 40 ته واړو نو دا 40 به څه شي 80 به شي. نو که 10 ډیګري سی چینج په ټمپریچر کې راځي نو د ریټ اف انزایم ویل بی ډبل. انکریز به کیږي، با څونه به انکریز کیږي، ریټ اف انزایم به ډبلیږي کله چې کله 10 ډیګري سی چینج په ټمپریچر کې راځي. Another point. The rate is not zero at 0 degree C, so enzymes still work in the refrigerator and food still goes up. انزایم په 0 ډیګري سی زمونږ سره ډینیچر کیږي نه، د گروث لیول چې کم دی هغه کمیږي، خو بیا هم که په ریفریجریټر کې یو فوډ پروت وي نو لږ وخت پس دا هم خرابېږي. دا ولې؟ په دې کې زمونږ سره بیکټیریل گروث. ٹھیک شو، بٹ دے ورک سلولی، خدا ورک په قلاره کوي. انزایم کین ایون ورک ان آیس، په آیس کې کار کوي، تو د ریټ از ایکسټریملی سلو. په آیس کې کار کوي خو د دې ریټ اپ سی سلو وي. نو چې سلو وي نو ډیفیوژن اف انزایم اینڈ سبسټریټ مالیکول تھرو د آیسولیټر. نو بیا زمونږ سره داسې کار کیږي چې دا زمونږ سره آیسولیټس سي، په دې آیسولیټس باندې زمونږ سره انزایم او سبسټریټ ارینج کیږي. نو بیا د دې په منځ کې کولیجن کمیږي، او چې کولیجن کمیږي نو ریټ اف ریاکشن زمونږ سره څه کیږي، ریټ اف ریاکشن زمونږ سره کمیږي. سو سیکنډ زمونږ سره ډیپندنس ټایپ پی ایچ. پی ایچ څه ته وایي؟ پی ایچ وایي پاور اپ هایډروجن آین، چې پچا کې سونه هایډروجن آین کنسنټریشن دی، دې ته زمونږ سره پی ایچ وایي. نو اوس زمونږ سره سیکنډ ډیپندنس د انزایم پچا دی، په پی ایچ باندې دی. څنګه ډیپندنس دی؟ انزایم هیو ان اپټیمم پی ایچ ایٹ ویچ دے ورک فاسټست. اوس زمونږ سره دا
pH دی لیټ سپوز او دا زمونږ سره ریټ دی نو د انزایم د پاره pH هم اپټیمم دی اپ ټو اپټیمم به زمونږ سره څه چل کیږي اپ ټو اپټیمم په اپټیمم ټمپریچر pH باندې سوري په اپټیمم pH باندې به ریټ اپ انزایم سي ریټ اپ انزایم با هاي so question وکي چې on which pH the rate of enzyme will be high so on optimum pH the rate of enzyme will be high په optimum pH باندې با rate of enzyme سی high got it for most enzyme this is about 7 to 8 physiological pH of most ځنې ډیر سیل د سړي چې د هغه optimum pH سره 7 to 8 optimum pH دی 7 to 8 optimum pH دی got it but a few enzymes can work at extreme pH such as protease enzymes in animal stomach which have optimum pH زمونږ سره د animal stomach pH سره acidic دی نو چې د animal stomach pH acidic دی نو دې مطلب دا دی چې دی به واله د 1 نه واله د 6.99 پوری ولی چې 7 زمونږ سره نیوټرل دی نو زمونږ سره چې په stomach کې کوم enzyme دی نو strong acidic دی نو د هغې pH سره 1 دی د هغې optimum work به کله د هغې optimum work به الوي چې کله د pH سي 1 وي نو انزایم چې کوم پروټیز انزایم زمونږ په باډي کې دی پروټیز انزایم څه ته وایي هغه انزایم چې هغه د پروټین په بریک ډاون کې مدد ورکوي نو د هغې اپټیمم pH at which he work high نو دې مطلب دا شو چې په 1 pH باندې the rate of protease enzyme is high so the optimum pH for the protease is 1 right it another point the pH affects the charge of the amino acid at the ectocyte more specifically change in pH ionizes amino acid forming enzyme so the property of the ectocyte change and the substrate can no longer زمونږ سره مونږ ویلو چې انزایم د سره انزایم are protein in nature protein د څه نه جوړلای د امینو ایسید نه جوړلای اوس په امینو ایسید باندې سپیسیفیک چارجز دي نو که په پی ایچ کې مونږ چینج راولو لیټ سپوز یو انزایم دی هغه په بیسیک پی ایچ کې کار کوي مونږ دې ته ایسیډیک کو نو په امینو ایسید چې کم چارج دي نو په هغه چارجز کې به چینج راځي او چې په دغه چارجز کې چینج راځي نو زمونږ سره په انزایم ورک سکے properly نه کوي enzyme denatured کېدی هم شي right third point enzyme concentration was is the enzyme concentration increase the rate of the reaction increase linearly because there is more enzyme molecule available to catalyze the reaction it vary high enzyme concentration the substrate concentration may become rate limiting so the rate stop increasing normally enzyme are present in cell in rather low concentration زمونږ سره concentration د enzyme چې کم concentration دی دا هم زمونږ سره directly related دی د rate of the enzyme سره څه مطلب شو مطلب دا شو چې که زمونږ سره مثال کې طور پر 100 substrate پراته دي او دې کې زمونږ سره 10 enzyme موږ ورواړتل نو که دا 10 enzyme موږ increase کو let suppose 100 enzyme ته ورسو نو up to د دې خو به زمونږ سره څه چل کېږي د دې سره خو به rate of the reaction increase کېږي ولې چې binding site د 100 وانه substrate لپاره پیدا شو چې 100 وانه substrate لپاره binding site پیدا شو it means چې rate به increase کېږي او چې rate increase کېږي more product به پام کېږي خو که اوس د موږ د 100 نه let suppose 110 ته ورسو نو اوس دا 10 زمونږ سره سری زیاتی دي نو زمونږ سره د graphical representation خو linearly خو up to some extent د some extent لپاره د increase کېږي خو دا غي نه بعد به د rate limiting شي د به زمونږ سره rate د انکریز کیږي نو ولی زمونږ سره چې کم سبسټریټ دی نو ختم شي لکه مثال دا زمونږ سره لیټ سپوز دا زمونږ سره دې ګراف دی نو دا اپ ټو سم ټایم انکریز کیږي خو بیا زمونږ سره کانستنټ شي ولی چې زمونږ سره په دې پوینټ باندې د سبسټریټ او د انزایم تعداد څه شي ایکوال شي او چې د سبسټریټ او د انزایم تعداد ایکوال شي نو بیا زمونږ سره بایندینګ سایت ختم شي او چې بایندینګ سایت ختم شي اوس به ریاکشن نور فردر نه انکریز کیږي نو انزایم هم د خاص ټایم پورې څه چل کیږي چې زیاتې نو ریاکشن زیاتېږي خو اپ ټو سم ایکسټنټ چې کله سبسټریټ او د انزایم تعداد پوره شي نو بیا چې کوم انزایم ورته نو هغه به زمونږ سره ریټ نه انکریز کوي نو دی وایي چې په نارملی انزایم زمونږ سره په سیل کې په لو کنسنټریشن کې سي پریزنټ وي Number 4, substrate concentration. The rate of enzyme catalyzed reaction show occur dependence on a substrate concentration. As the substrate concentration increase,
the rate increase because more substrate molecule can collide with enzyme. So more reaction will take place at higher concentration. The enzyme molecule becomes saturated with substrate. So there are few pre-enzyme molecules. So adding more substrate doesn't make much more difference. اوس زمونږ سره let's suppose that خبره الټه را خبره داسې الټه ده چې په هغې کې مونږ څه سبسټریټ و انزایم میټ کړه اوس سبسټریټ مونږ زره 100 انزایم دلته زمونږ سره څه دي پریزنټ دي او زمونږ سره 10 سبسټریټ دي اوس که دا سبسټریټ مونږ انکریز کوو نو په انزایم ریټ به څه کېږي انکریز کېږي خو چې دی 100 ته ورسي نو په دې سره به زمونږ سره د انزایم ریټ میکسیمم شي got it substrate 100 ته ورسېده enzyme rate mixation شو why زمونږ سره 100 enzyme او 100 substrate binding ختم شو اوس که زمونږ سره further increase کیږي نو زمونږ سره به څه چل کیږي enzyme نور شته نه نو substrate به زمونږ سره اسی وي او چې اسی وي نو rate of reaction کې به increase ناراضي او چې increase ناراضي نو د دې ګراف به مونږه څنګه ریپرزینټ کو دا زمونږ سره ګراف دی دا به up to some time increase کیږي خو بیا به څه کیږي constantly صحیح شه نو زمونږ سره almost the increase of concentration of enzyme and substrate د دواړو یو شان concept دی got it fifth number point inhibitor inhibit the activity of enzyme reducing the rate of inhibitor څه ته وایي inhibitor is name indicate the name نه دا پته لګي چې inhibitor د دوه ورډ نه جوړ دی یو inhibit دی او یو or دی inhibit هغه چاته وایي څوک چې stop کوي او are the agent ته وایي no those agent which almost stop the rate of enzyme is known as inhibitor هغه product هغه substances هغه thing چې هغه زمونږ سره rate of enzyme څه کوي rate of enzyme stop کوي speed of enzyme stop کوي هغه ته زمونږ سره inhibitor وایي got it inhibitor inhibit the activity of enzyme reducing the rate of the reaction activity of enzyme زمونږ سره inhibit کوي by what په دې وجه چې د ریټ اف د ریاکشن کم کی چې ریټ اف د ریاکشن کم کی نو د اکټیویټي اف انزایمز کی انهبیټ کی دیر فاوند نیچرلی دا زموږ سره نیچرلی هرڅه همشته بټ آلسو یوز ارټیفیشلی از ا ډرګ دا از ا ډرګ استعمالي شي لکه پیسټیسایډز چې کم دي کم پیسټیسایډز څه ته وایي هغه اوس چې کم د پیسټ خلاف استعماليږي کیړې مکوړو خلاف استعماليږي هغه زموږ سره پیسټیسایډ او ریسرچ ټول کې هم زموږ سره استعماليږي دا شان زموږ سره دوه قسمه inhibitor دی نمبر فرست ہے a competitive inhibitor اور نمبر سیکنڈ ہے a non-competitive inhibitor was competitive has a similar structure to the normal substrate molecule and it can fit into the active site of enzyme got it sorry it therefore compete with the substrate of active site and so the reaction is slower example the sulfonamide is into bacteria let's suppose دا زمونږ سره شه enzyme دا زمونږ سره let's suppose enzyme شه اوس زمونږ سره دا inhibitor رالی دا sorry دا زمونږ سره شه enzyme او دا زمونږ سره دا inhibitor اوس inhibitor کار سره د inhibitor کار دا دی to slow down the activity of enzyme by what نو د دې د وجې چې د ریاکشن ریټ سلو کی نو اکټیویټي اف انزایم به خود په خود کم شي نو اوس به څه چل کېږي دی به راشي او د د پاسه به څه شي اټیچ هغه انهیبیټر کم چې په کمپټیشن کې وي په مقابله کې وي د چا سره د سبسټریټ سره چې د هغه سایز د سبسټریټ په شان وي د سبسټریټ په شان شکل وي نو دی به اوس په کوم ځای باندې پیټ کېږي په اکټیوسایډ باندې پیټ کېږي که هغه انهیبیټر کوم چې د اکټیوسایډ په ځای باندې فټ کیږي دغه ته زمونږ سره کمپټیټیو انهیبیټر وای او دا زمونږ سره سوي دا زمونږ سره ریاکشن سلوور کوي او د دې سلفونامایډ چې کوم دی دا انټي بیکټیریل ډرګ دی دا زمونږ سره کمپټیټیو انهیبیټر کار کوي د دې کاردار دی سلفونامایډ چې کوم دی دا انټي بیکټیریل ډرګ دی د بیکټیریا خلاف استعماليږي او دا زمونږ سره competitive inhibitor
In non-competitive inhibitors, so does amongst are different in structure from the substrate molecule and doesn't bind into the active site. It binds to another part of the enzyme molecule, changing the shape of the whole enzyme, including the active. So it can no longer bind substrate molecule. Inhibitor that bind weakly and can be removed out easily are sometimes called reversible inhibitor, while those that bind tightly and cannot be removed out are called irreversible. Poison like cyanide, heavy metal ion, and some insecticide are all non-competitive inhibitor. زمونږ سره په کمپیټیټیو کې مونږ ویل چې دی بس د چا سره په کمپیټیشن کې وي وې د سبسټریټ په کوم ځای باندې باټیز کېږي په اکټیوسایډ باټیز کېږي د سب اکټیوسایډ سره به د شیپ صحیح یو شان وي دی به پیټ کېږي. اوس زمونږ سره نان کمپیټیټیو دا دی چې زمونږ سره لیټ سپوز دا انزایم دی او دا انزایم سره زمونږ سره دا زمونږ سره انهبیټر دی. انهبیټر د څه لپاره استعمالیږي؟ ټو سټاپ د ریاکشن. اوس زمونږ سره دا په دې ځینې پیټ کېږي نو دا به اوس څه چل کېږي؟ دی به پیټ کېږي ادر دین اکټیوسایډ. نو زمونږ سره لیټ سپوز دا انزایم شه او د دی به لیټ سپوز د انزایم په دې ځای باندې پیټ شه. صحیح شه. اوس زمونږ سره دی د انزایم شیپ او ورسره د اکټیوسایډ شیپ څه کوي؟ چینج کوي. نو د انزایم او د اکټیوسایډ شیپ چې دی چینج کی نو دی به زمونږ سره ریاکشن سټاپ کی. اوس زمونږ سره ځینې داسې دي چې هغه پرمننټ ټیټ شي لر کېږي ته نه هغې ته irreversible وایي او ځینې داسې دي چې هغه ریموو کېدی شي هغې ته ریورسیبل وایي. او د دې اگزامپل زمونږ سره ورکلي دي پویزن ساینایډز دي، هیوی میټلز آین دي او ځینې انسیکټیسایډ دي کوم چې د حشراتو خلاف استعمالیږي. دا ټول نان کمپیټیټیو انهبیټر دي. سو دیټس د اینډ اف دیس چپټر انزایم. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ. او دا زمونږ سره و د اینډ اف دیس چپټر. تھینک یو. ګډ بای.